الله تعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك وسلم عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تولنا والخذو دي الله شكر ادا کوم چې د امن د پوره کیم تحریک نن نه یوه هفته مخ شه تو څه شریر کړو. ان شاء الله العزیز دا تحریک فتح او کمرانی سره ملاوی ان شاء الله دا تحریک کامیابی ته رسیدلا ده. زه چې کیمې ملګری میرا قربانی ور کړی دو شهیدون شوی دی، دغه په حق شه د الله نه سوال کوم چې الله په خپل دربار شه شهادتی نه قبیل کی. زخمیونه د پوره د مود الله نه سوال دا او داود چې الله تعالی شفای عاجله کاملا مستمره نصیب کی. زده بانی عوامه تا و ده بانی مشورونه تا کامیابی و مبارک باد ور کوم. ان شاء الله دبانی مشورون او دبانی اقوام توسه د خیبر پښتونخوا قیادت په خپل لاس شو وخسته ده. مو یقین ده ان شاء الله العزیز چې د توسه د تحریک په نتیجه شه او په ټوله صبح شه د الله په فضل امن ورسی. د امن د سپین ایجنډې به ان شاء الله په ټوله صبح شه راپیږي او په دا ټوله صبح شه امن وي. واغه کوله کوله کی ما بدامنی چې دا و ان شاء الله العزیز ختمېږي. زه تاسو په اجازه ته یې څه خبره میډیا دې پورا پوردو شه کول غوړم. بنو مې امن کے قیام کے لیے تحریک تاجران اور چیمبر آف کامرس نے جس تحریک کا آغاز کیا تھا انشاءاللہ العزیز وہ تحریک کامیابی سے ہم کنار ہونے والی ہے. اللہ سے مجھے امید ہے وزیر اعلی سرحد عزت ماب جناب علی امین گنڈا پور صاحب کا میں خصوصی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں وزیر اعلی ہاؤس بلایا، وہاں بھی ہمارے مطالبات تسلیم کیے اور پھر یہ یقین دہانی کرائی کہ اپیکس کمیٹی سے بھی ان کو تسلیم کروایا جائے گا. اور اگرچہ خدشات تھے اور ان خدشات کے ہوتے ہوئے قسم قسم کی آسرائیاں ہو رہی تھیں، لیکن اپیکس کمیٹی کا وعدہ بھی وزیر اعلیٰ صاحب نے پورا کیا. جناب کور کمانڈر صاحب اپنے سٹاف سمیت خود تشریف لے آئے اور اپیکس کمیٹی کے اندر آپ کے کمیٹی نے جو پروگرام ترتیب دیا تھا اس سارے پروگرام کو منظوری مل گئی، اور انشاءاللہ العزیز اس کے توفیل انشاءاللہ اس صوبے امن قائم ہوگا. کچھ لوگ اب بھی تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن مجھے امید ہے انشاءاللہ
خدشے اور تحفظات ختم ہوں گے اور انشاءاللہ من بحال ہوگا، اور یہ 16 مطالبات کی جو فہرست تھی آپ کے 5 نمائندگان نے، جن میں میں شامل تھا، حاجی باد محمد خان صاحب، ملک پختونیار صاحب، ملک عدنان خان وزیر صاحب، جناب ناصر خان بنگش صاحب، انہوں نے بڑی جرأت اور بے باکی کے ساتھ اپیکس کمیٹی میں آپ کا مقدمہ پیش کیا۔ ان 16 نکات کے علاوہ بھی انہوں نے بہت ساری باتیں منوائیں، اس کا میں یہاں ذکر نہیں کرنا چاہتا۔ میں امید رکھتا ہوں کہ جناب وزیراعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب انشاءاللہ بنفس نفیس ان باتوں کا اعلان کریں گے۔ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔